رسول الله صلی الله علیه و صحابی راته او داغه سبه یو ماشوم بچو سو وخت پس هغه صحابی را نه کده الله نبی او فمل ملګری څنګه راځي هغه ول د الله رسول هغه زوی او پات شوی نو محمد رسول الله صلی الله علیه و فرمایل تعزیت لورغه ول د قیامت پر روز باندې بستا سدا ماشوم بچي نه ملاویږي مگر دا به انتظار کی د جنت دروازه بتاته دی کولا وی استا چې کوم ماشوم بچي او پات او رسول الله صلی الله علیه و فرمایل چې چاله الله رب العالمین ماشومان بچی درې دوا یو وفات کې ودی باغی صبر وکي نو دا د جهنم ندره پاره پردشت ورده به جنت دروازه به تر ماشومان بچی کولا وي او دام د الله رسول فرمایل چې کچا ته د حکومت د طرفه څخه تکلیف میلاو شو نو صبر دی وکي ځکه الله دله پر صبر کې خیر او خوشالي خیده نو صبر دا د نبی علیہ السلام نیم ایمان او نیم دین ویلې دی ته نوجوانی وعده ترې ضرورت دی ښځې ترې ضرورت دی خو ستاسه مهر نشته یا پلار دې وس نه کیږي نو صبر اختیار کا الله به تعالی پرې صبر کې خیر واچي زنا مه کوه بدعملي مه کوه ظلم مه کوه یا غریبي خلک درې ټیمه روټۍ خوړلی شي او تعالی الله رب العالمین یو ټیم روټۍ درکوي ته په دې یو ټیم باندې صبر کوه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د صحابو دا زندگی دا د صبر نه ټول سبق ځکه طایب کې نبی علیہ السلام دی کافر وو گزارونه په وکړه دینې تر روانه کړې دي جبرائیل امین الله را ولېګو دا الله نبی ته وي ماستر د غرونو ملایکه ده که ته غواړي نو په دې طایب په لو باندې به دا دوه غرونه یو ځای کړو دا به د غرونو کې الله رب العالمین ومنډي نبی علیہ السلام ته وفرمایل چې الله دې ته هدایت وکړي دا نه پوهېږي او بیا جبرائیل امین ته وی که دا خلک مسلمانان نشي دي نو سی او بچو کې بل مسلمانان پیدا کړي دي والله عبادت وکړي.